الرحيم. سيد الرحمن اسے چوتا نبی بھی تو سر مخاطب یوں پر ان مازیگر ٹیم کے یو مستحاب عالم والدسپین حیدر عالم سکنی سکھو ماری یو سڑائی چدل تے بزور تر غلا ہون دی سکھو ماری نا خل ہونڈا ون ٹو فائی موٹر سائیکل منے یو زوی کے بزور کے دراول و اغا سکار پسے اغا زوی نتلا و چتا دکان تا پھر دکان نا چھو واپس یو سو منٹا پس رتللو نو اغا موٹر سائیکل و رکش ہوئے ہو چا پٹکڑا ہوئے نا اگر دل تمش تا تنے تا روغ لال نمجا دے اگر پو کمپلینٹ منے باقاعدہ ایف آئی آر نمبر 59 مورہ 25/3/2022 جرم 381 اے تانہ ٹیری رجسٹر کرلا تے نامعلوم ملزم او ملزمانو خلاف ہوں پھرے منے چھ کلا ڈی پی او سے خبر شو نو ڈی پی او سے تے ڈی ایس پی بانڈا عرفان سے پو قیادت کے بشمول دمو یو ٹیم جوڑ کرال چھ زر تر زر دے دگی ملزم گرفتاری او دے موٹر سائیکل برآمدگی وشی اگے دے پورا مجھ خپل سمرا مجھ سر ریسورسز ہو اگر مجھے بروی کار روڑل او نن ریزے کے مجھے جو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن دی دی موٹر سائیکل برآمد گئی دے پرو دے ملزم گرفتاری دے پرو وکرل چاگے نتیجے کے دا 125 موٹر سائیکل پونڈا دوست مختا ویلوڑ دا چاگا سرکا شو دا دا او انجن نمبر چیسس نمبر ہر سشای اگا شان سیف اینڈ ساؤنڈ دی چکم کوئی فی آر کے باقاعدہ ذکر دا اگا مبرامت کرل او دا ملزم چا دوست مختا ویلوڑ دا د نوم د انور مجید ول د حیال مجید سکنه درشی علاقہ تانه دوا به هم ضلع سره تعلق ستی نو دا مهم به گرفتار کړل او نور تفتیش ته پرای پتا یا خپل تفتیشی ټیم ته حواله کو هغه به دین علاوه نور د دنه حل تفتیش او دین علاوه ز د دغه علاقې خلکو ته دا میسج ورکوم چې اوسه پر سرنګي موږ د شیاتو خلاف کمپین کې دوه د علاقې مشرانو د جنرال پبلک مشتکیم سپورټ ورکړه دا ز دغه شن سپورټ دوی نه توقع کوم او د موږ ډی پی او کارک شفیع الله صاحب ګنڈپور کو ویژن مطابقا مجھے ٹیری پولیس دے نورا کرک ضلع پولیس غندے دے منشیاتو نہ بالخصوص نو جنرل کرائم نہ بالعموم دے پاک معاشرے دے پرا کوشش کو لگیا یو امید سے کان چھ دغے لکھے خلق بو مشرون بو مشرہ دغشن سپورٹ کی دغشن مجھے امداد بو کی دغشن مرستے بو مشرہ لری انشاءاللہ شکریہ مہربانی خبریں بوری دلشن